السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا یو ویډیو مې نظر نه تېره شوله کېدای شي ډېرو ملګرو کتلي وي. د ویډیو د کتو نه مخکې هسې د انسانیت په خاطر باندې او د انسانیت د تقاضې مطابق چې موږ تاسو انسانان یو، موږ تاسو له الله زړه د غوښې راکړی دی چې په موږ تاسو کې او زموږ خاص کر زموږ په مشرانو کې چې کوم د هغوی د ملک د چلولو واکداران او هغوی له الله تعالی توفیق ورکړی چې د هغوی دا زړونه کم از کم پته نه لګي چې د غوښې نه جوړ دي که د کاڼي نه جوړ دي، چې د هغوی دا لاندې طبقه دې حد ته رارسېدلې ده چې موږ په دې ویډیو کې دې کس ته وګورو چې دا نوجوان دی او ښه د کار کولو طاقت هم لري، خو څومره بېوسۍ سره دې خبرې کوي چې د ده دا خبرې موږ تاسو وورو. د انسان د دې خپلې زندګۍ نه زړه موړ شي چېرې زما دا زندګي چې کوم ده د دې مقصد څه دی، زه د څه دپاره به دې دنیا کې وخت تېروم. لکه موږ به مخکې د مشرانو اورېدله چې داسې یو طبقه ده چې هغې د سفید پوش ویلې کېږي چې هغه غریبانان چاته سوال کولی نه شي د خپل شرم د وجې نه، په منځ کې د هغوی درد ریګه لګي نه. دا وخت اوس په هر چا باندې راغلی دی. اوس زموږ استادو ذمه دارۍ څه دي؟ لکه په دې وخت کې زموږ استادو مشران خو دې الله باقي خیر کې هغوی په خپلو خوشفهمیو کې او په خپلو زندګۍ کې او د خپلو بچو دپاره او د خپل ځان دپاره لګیا دي. هغه پوه شه او الله پوه شه، هغوی نه دې الله د خپل حق تپوس وکړي. خو زمونږ استاسو ذمه داري څه جوړېږي چې اوس په دې وخت کې چاله الله تعالی توفیق ورکړي او مونږ تاسو په دې خپل درستخان باندې کینو د خپلو بچو سره، آیا مونږ تاسو ته دا احساس کېږي چې یاره ما ته دا ګرمه روټۍ پرته ده، ما ته دا یو سالن پروت دی؟ په دې وخت کې به داسې غریبانان داسې خلک په وي چې د هغوی به دم نه نصیب کېږي. لکه د نوجوان د مونږ تاسو چې یاره د دې غریب په دې سترګو کې په دې خبرو کې څومره بېوسي ده. وي زه کار کومه، داسې نه چې نه کومه، خو تبه مې ده او د تبې څومره لکه زموږ ستاسو د ذهن مطابق تبه به څه بیماري، لکه دومره غټه بیماري نه ده، الله دې بچا نه راولي، خو د هغې د علاج پیسې هم را سره نشته چې د هغې علاج وکړم. دوه بچي مې دي او یو جینۍ ده یو هلک دی، هغوی مې دغه رنګې نار پرېښي دي. الله دې دا وخت په موږ تاسو باندې نه راولي. دا دومره سخت وخت دی چې د چا بچي دې نار وي او هغه دې په خپله باندې محنت نه کوي، کوشش نه کوي. دا هر څوک دا کارونه کوي، خو دې وایي زه بیمار یم. الله یې دا وخت په چا په یو مسلمان باندې هم نه راولي چې دې په خپله باندې بیماري او د ده دې بچي هم دقه رنګې خوار وزار ناست او د بچو نه سړی پلار راپټ شوي چې راسې نه چې دوی ما نه پیسې وغواړي. دا به څومره سخت وخت دی، الله دې مونږ ته ښیي نه دا وخت. خو زموږ استاسو تاسو ته مه وایي چې زموږ استاسو ذمه دارۍ څه جوړېږي. زموږ استاسو ذمه داري دا جوړېږي چې کم از کم په خپل ګاونډ کې په خپل چار چاپېره غریبانان وګورو، خو نور د پیسو مدد د هغوی سره موږ او تاسو نشو کولی، دا خو ورسره کولی شو کم از کم چې دا خپله روټۍ خو ورسره نیمه کړو. ما ته په درستخان باندې 2 روټۍ پرتې دي او یو روټۍ زما کار کې ده، یو روټۍ ما نه اضافي ده چې کم از کم دا خو زه خپل ګاونډي که راولېږم، خپل یو غریب که راولېږم. دا وخت دې ته پاتې شوی دی. څوک چاته لاس نیوي نه شي چې یاره ما له څه راکړه یا ما سره مدد وکړه. خو دومره خو موږ او تاسو کولی شو چې یاره بس دا سوچ واخلو چې ما باندې الله تعالی احسان او انعام کړی چې ما له الله تعالی دا یو پلیټ سالن راکړی دی، زما بچي الحمدلله روغ دي، زه په صحت باندې روغ یم، ما ته دا 2 روټۍ پرتې دي، دا یو روټۍ ما نه اضافي کېږي، دې نه ښه نه ده چې یاره دغه لی ورکړمه، دې ګاونډي لی ورکړمه. نو چې کم از کم دا احساس به موږ او تاسو کې الله پیدا کړي. دا ویډیو په هغه ورباندې وګورو او دې ملګري دپاره مو د ټولو مسلمانانو دپاره خصوصي دعا وکړو چې الله تعالی د مسلمانانو دا حالت باقي ښه کړي. داسې نه چې یو ورځ په ورځ موږ د دې نه زیات ذلیل او خوار کېږو. څه زمونږ اعمال داسې دي، څه زمونږ مشران داسې دي، څه به زمونږ په خپله کمزوري ده. مونږ کې د انسانیت هغه ماده چې کوم ده په دې باندې خفه کېږو نه، هغه مونږ کې ختمه شوې ده. بس دغه د انسانیت دا ماده په ځان کې را پیدا کړو په دې جذبې سره چې مونږ تاسو انسانان یو، مونږ به په دې په یو بل باندې خفه کېږو. لکه هغه ما ته یو مشر خبره کوله، هغه څه وایي، هغه وایي کوم انسان چې د بل انسان په کار باندې را نه شي د هغه مثال د ځناور دی. مونږ تاسو که د یو بل سره منډه وونو او بل یو بل سره مدد کوو نو په دې نیت باندې شیطان زموږ پر لګي دا چې یاره بل وله به دې زما په کار راځي، دې زما اړو په کار باندې راځي نه. خو زه صرف د ده لپاره په دې لپاره دې مسلمان سره منډه او تکلیف تېروم او دغه ورسره کوم، د مدد ورسره کوم چې دا هم د الله یو بنده دی. نن زه په ده باندې خفه شوم، د قیامت په هغه سخت ورځ کې به الله په ما باندې خفه کېږي. په هغه ورځ کې نه دې زوی په کار راځي، نه دې پلار په کار راځي، نه دې ښځه په کار راځي، نه دې بچي په کار راځي، څه به په کار راځي؟ صرف د الله یو ذات په کار راځي. بس
نو چې ما نن د یو مسلمان سره منډه وواله، د یو مسلمان سره مې تکلیف وکړو، د یو مسلمان سره مې د هغه مدد مې وکړو، سبا به انشاءالله په سخته کې دا زما په کار باندې راځي. نو دا ویډیو خو په غور باندې وګورئ او په دعاګانو کې ټول مسلمانان یادوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیوں کھڑے ہو؟ اتنے پریشان کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ بس 2 دن سے بخار ہے اور دوائی کے بھی پیسے نہیں ہیں، اس وجہ سے آج صبح سے گھر بھی کچھ کھانے کو نہیں تھا، بس اس وجہ سے آ کے یہاں ایسے پریشان ہو کے کھڑا ہو گیا ہوں. بس یہاں کھڑے ہونے سے کیا ملے گا؟ بس کچھ نہیں ملے گا، بس یہ ہے کہ دنیا داری کو دیکھ رہا ہوں، تھوڑا دماغ فریش ہو جائے گا بس. اور مجھے پتا ہے کسی نے ہیلپ تو کرنی نہیں ہے، اور مانگنا تو رب کی ذات سے ہی ہے، اور انسانوں سے تو مانگ نہیں سکتا بندہ. بخار کس وجہ سے ہوا ہوا؟ بخار پتہ نہیں 2 دن پہلے آیا ہے، پتہ نہیں کس وجہ سے ہوا. پہلے تھوڑی الرجی تھی، بخار آ گیا ہے، بس اسی وجہ سے مزدوری کرتا ہوں، مزدوری نہیں کر سکا. پھر آج گھر بخار میں پڑا تھا، پڑے پڑے جب گھر کے حالات دیکھے تو چپ کر کے بچوں نے مانگا، جب انہوں نے مانگا تو دینے کو کچھ نہیں تھا، تو چپ کر کے نکل آیا باہر، آ کے بیٹھ گیا. بس آپ نے دیکھا اور آپ نے. تو بچے کتنے دنوں سے بھوکے ہیں؟ بس آج صبح سے ہی کچھ بھی نہیں ہے گھر میں کھانے کو؟ کچھ بھی نہیں تھا کھانے کو، کوئی روٹی چاول کچھ بھی نہیں؟ کچھ بھی نہیں تھا، صبح سے کچھ نہیں کھایا کسی نے. بچے اس وقت بھوکے بیٹھے ہوئے گھر؟ بالکل، کیا پتا کسی ہمسائے سے کچھ لے لیا ہو. اب تک مجھے 2 گھنٹے ہو گئے ہیں گھر سے نکلے ہوئے. پہلے مزدوری کرتے تھے؟ جی. کیا مزدوری کرتے تھے؟ بھائی یہی مزدوری مستریوں کے ساتھ. بخار کی وجہ سے نہیں کر پا رہے؟ بخار کی وجہ سے اٹھ بھی نہیں سک رہا تھا، ایسی حالت ہوئی پڑی تھی. بخار میں کوئی دوائی شوائی لے رہے ہو، علاج کروا رہے ہو؟ نہیں لی، بس ایک دفعہ پیناڈال کھائیے، اور کوئی دوائی کے پیسے ہوں تو دوائی لے. اتنی مہنگائی ہے کیا کریں بتائیں آپ. 350-400 روپے کلو گھی ہے، غریب بندہ کہاں جائے. چینی اتنی مہنگی ہے، چینی بھی اتنی مہنگی اور اتنی باریک، کہاں جائیں ہم بتائیں. یا تو ہمیں مار دیں یا پھر ہمیں کوئی رسپانس دیں یا کوئی نوکری دے دیں. ہم کسی اب سادہ سا اچھا سا بندہ بھی نا مانگنے پہ مجبور ہو گیا ہے، فقیروں سے بھی بدتر ہو گیا ہے اس دور میں آ کے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارا لیڈر خراب ہے، ہمارے لیڈر یہ نہیں، ہمارے لیڈر وہ تھے. حضرت عمر فاروق کے دور میں دیکھیں کپڑے پھٹے ہوئے پہنا کرتے تھے، 100 دن بھوکے رہے، خود بھوکے رہے کہ دوسروں کا پیٹ پالتے تھے، بتاتے نہیں تھے کہ ہم نے ان کے گھر میں کیا پہنچایا ہے. آج کل تو ہمارے لیڈر ایک کسی کو 10 روپے دے دیں تو وہ بھی ٹی وی میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ فلاں غریب کی ہم نے مدد کر دی ہے. بس وہی ٹی وی میں دکھانے والی مدد ہوتی ہے، آگے کوئی مدد نہیں ہوتی. مجھے بتاؤ، ابھی یہاں کھڑے ہوئے ہو، اتنے پریشان ہو، آنکھوں میں تمہاری آنسو ہے، تو کیوں کھڑے ہو؟ اب بچوں کا سوچو، وہ گھر میں بھوکے بیٹھے، کیا کرو گے اب؟ بس اب گھر جاؤں گا. جب وہ کھانا مانگیں گے پھر؟ مانگیں گے تو پھر انہیں کہہ دوں گا آج نہیں ہے، گزارا کر لو، کل مزدوری کروں گا، مر کے بھی جائے جتنا بھی بھوکا ہے. مجبوری ہے. ایک تو مزدوری بھی کرنے جاؤ تو 3 دن لگتے ہیں، 4 دن نہیں لگتے، ایسے حالات ہو جاتے ہیں. آنکھیں پیلی ہوئی بھی ہے، بخار اس وقت تمہیں لگ رہا ہے، آواز تمہاری نکل نہیں رہی، تو اس حالت میں کیسے مزدوری کرو گے؟ پھر کیا کریں، کچھ تو کر بھی نہیں سکتے نا. کچھ کر سکیں تو پھر بتائیں، آپ بتائیں کیا کر سکتا ہوں میں. آپ بتا دیں، چلو آپ کے پاس اس بات کا کوئی حل ہو تو آپ بتا دیں. آج کل سکا بھائی بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے، سکا ماں کا جو پیٹ کا جنا ہوا وہ بھی کہتا ہے میرے لیے مر جاؤ، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. تو بتاؤ کیا کریں. وہ کہتے ہیں جی فلاں نے خودکشی کر لی. کیوں کر لی ہے اس نے؟ اسے وہ پاگل ہو گیا تھا. یہی مجبوریاں ہوتی ہیں، انسان اپنے آپ کو نقصان دے جاتا ہے جب کوئی حل نہیں نکلتا. آپ کے پاس ہے میری باتوں کا کوئی جواب؟ نہیں ہوگا. کتنے بچے ہیں؟ 2 بچے ہیں. لڑکا لڑکی؟ ایک بیٹی ہے ایک بیٹا ہے. کیا عمر ہے ان کی؟ ایک 3 سال کی ہے، ایک 4 سال کی، 5 سال کی. تو چھوٹے چھوٹے 3-4 سال کے بچے اس وقت گھر میں بھوکے بیٹھے ہوئے. صبح کا انہوں نے کچھ نہیں کھایا؟ نہیں کھایا. کل کیا کھایا تھا؟ رات کو لے گیا تھا ان کے لیے ہوٹل سے روٹی. کل پیسے تھے؟ کل پیسے تھے میرے پاس تھوڑے سے، وہی کل ہی ختم ہو گئے تھے. میں نے اپنی دوائی اس وجہ سے تو نہیں لی، بھی دوائی لے لوں گا تو کھائیں گے کیا. جب کھانے کو ہی کچھ نہیں تھا تو پھر نکال آیا اس وجہ سے. سرکاری اسپتال جو وہاں علاج کرا لو، وہاں تو مفت ہے. بالکل مفت ہے. وہاں جانے کے لیے اب میں اپنا علاج تو کرا لوں گا، چلو ٹھیک ہے، ان کی بھوک کا کیا کروں گا، وہ بھی سرکاری اسپتال سے مل جائے گی. چلو آج اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے وسیلہ بنایا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آج تو چلو میں تمہارا کوئی روٹی خرچہ وغیرہ کر دیتی ہوں، تو کل کو کیا کرو گے؟ میں تو مزدوری ہی کروں گا، کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے، میں تو پڑھا لکھا ہوں، FA کیا ہے میں نے، لیکن پڑھے لکھے کی یہاں کوئی ویلیو نہیں ہے. یہاں کہتے ہیں ہنر لے آؤ. ہنر
मैं फोटोग्राफी करता था पहले, फोटोग्राफी की दुकान थी अपनी, बस ऐसे हालात हुए गर्भ की वजह से वो फोटोग्राफी की दुकान चली गई। फिर वहाँ से मैं छोड़ के अपने शहर को, बावलपुर को छोड़ के यहाँ आ गया। भाई यहाँ पे आके मिल में काम किया, मिल में पैसे मिलते थे महीने के बाद, फिर सरकट नहीं चलता था घर का, उस वजह से मजबूर हो के फिर मैं मजदूरी पे उतर आया। मजदूरी पे ये है कि एक दिन करके 1.5 दिन 2 दिन बंदा कर लेता था, बस 2 दिन से फिर बुखार आया तो हालात समझ में आ रहे हैं कि क्या करूं और क्या ना करूं। बस क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम है वकार खलील। अच्छा वकार भाई, अगर कोई बंदा इस वक्त देख रहा हो और अल्लाह में उसे वसीला बनाना चाहे आपकी हेल्प करने के लिए, तो कोई नंबर वगैरह है जिस पे वो आपसे रब्ता कर सके? मेरा नंबर नहीं है, मेरी बहन का नंबर है। क्या आप वो नंबर देना चाहते हो? अगर कोई मदद करना चाहे तो फ़ोन कर सकता है। मैं वो नंबर चला दूँ इस वक्त स्क्रीन पर? देखें आपके दिल की बात है, मैं तो नहीं चाहता कि नंबर मेरी बहन का किसी के पास हो, बस नंबर ना चलाएं आप, बस यही है पैगाम पहुंच जाए। मेरा तो कोई नहीं है, मुझ जैसे पता नहीं कितने होंगे इस टाइम, कितने मजबूर होंगे, रब देखने वाला है। सिर्फ मैं इस टाइम अकेला मजबूर नहीं हूँ, पता नहीं कितने होंगे इस टाइम जो, मैं तो चलो ठीक है चुप करके खड़ा था, आप आके ऐसे पूछने लग गए। जो बंदा बता भी नहीं सकता किसी को, और अगर किसी को बता भी देता है तो वो ऐसी मजाक अमीरजादे उड़ाते हैं कि बंदा खुद अपने आप से भी गिर जाता है। जैसे कह रहे हैं मरने को दिल करता है, मरने से भी ज्यादा दिल करता है। फिर मुझे बताओ, जब जेब खाली होती है, बच्चे पैसे मांग रहे होते हैं, खाना मांग रहे होते हैं, खुराक मांग रहे होते हैं, तब यहाँ खड़े होकर क्या ख्यालात आ रहे होते हैं ज़हन में? बस एक ही ख्याल आ रहा होता है, या तो पहले शादी ना करते, बच्चे पैदा ना करते, अगर पैदा कर लिए तो उनकी हमेशा ये चोरियां डकैतियां लोग करते हैं। आज समझ में आ रही है वो क्यों करते हैं, कि शायद उनके घर में भी ऐसे हालात होते हैं कि वो ये काम करते हैं मजबूर होके। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि मुझे ऐसा ख्याल कोई नहीं आया, बस एक ख्याल आ रहा था, यार ऐसी ज़िंदगी का क्या कि अपने बच्चों को, अपने घर वालों को बंदा ना खिला सके, ऐसी ज़िंदगी को क्या लानत है ऐसी ज़िंदगी पर, उससे तो बेहतर है कि बंदा मर जाए। बस यही ख्याल आ रहा था और कोई ख्याल नहीं आ रहा था। चले जी नाजरीन, ये है वकार भाई, और हम तो ऐसे हंसी मजाक कर रहे थे, एक रोड शो कर रहे थे, तो मैंने इनसे बात करनी शुरू की, लेकिन इनकी कहानी सुन के तो मैं खुद बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ और बहुत ज़्यादा मेरा दिल दुख रहा है। और इनकी बातें काफ़ी हद तक सही भी है कि ये तो चलो मैंने इनसे पूछ लिया तो इन्होंने बता दिया, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग इस वक्त ऐसे भी है जिन्हें कोई पूछने वाला भी नहीं है, ये वो किसी को अपना दर्द, अपनी तकलीफ, अपने घर के हालात बता भी नहीं सकते। तो बराए मेहरबानी मेरी आप सबसे अपील है कि खुदारा अपने आसपास के लोगों के ऊपर रहम खाए, उन्हें देखे, अगर कोई ऐसे लोग जो है वो आपके आसपास है तो बिना बताए, बिना किसी को शो कराए उनकी चुप करके मदद कर दे जब तक ये बुरे हालात चल रहे हैं। अल्लाह ताला आपको और हम सबको जो है वो तौफीक दे के हम इसी तरह दूसरे लोगों की मदद करते रहे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगली दफा मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।